دا نن چې کوم احادیث ذکر کیږي نو دا د ایصال ثواب متعلق دي چې کله یو انسان دا وفات شي نو د وفات نه بعد هغه پسې ایصال ثواب کول صدقه کول هغه د پاره ختم کول سورتونه ویل دا هغه ته فائدہ رسي او الله جل شانه هغه ته د اجر ثواب ورکي دلته دا حدیث ته عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی فرمایي چې سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنہ د دې مور وفات شوی و خدای موجود نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تراغه وی حضرت مور میں وفات شوی ده آیا زماره طرف نه با اغه تسسیس فائدہ ورکی کچره زاغي پس صدقه او خیرات وکم نبی کریم صلی الله علیه وسلم تو فرمایل او کچره تا صدقه او خیرات وکم نو الله جل شانه به اغه تر دې فائدہ ورکی ثوابونه ورکی په عذاب کې به تخفیف راولي نو د صحابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم توي وی اے د الله پیغمبر زتا گوا کوم په دې خبره باندې چې یقینا زما دا باغ چې دا باغ نوم مخراب وی دا باغ ما د خپل مور د طرف نه دا صدقه کوم پورا باغ چې سو کناله کې به سمره به خدای وی چې دا پورا باغ ما د خپل مور د طرف نه دا صدقه وګرځم نو مقصد دا دی چې مړو ته کچری دغه مړی مسلمان وي مؤمن وي نو دغه صدقه او خیرات ختمونه او سبقونه هغه ته فایده ورکوي